السلام علیکم. په پاکستان کې نوې قانون کم سولر سیستم چې ته په خپل کور په چت باندې لګي او په خپل پیسو باندې علي او د الله تعالی پیدا شوی قدرتي نور نه هغه چارج کیږي او طالب بجلی درکې مطلب بیټری چارج کیږي یا د سولر ډایرکټ بجلی درکې په هغه باندې حکومت ټیکس لګي په هغه باندې بم درنه حکومت پیسې اخلي. اوس بلا کسان دي ششو پنځ کې چې دا خبر رښتیا ده کنه بالکل رښتیا ده. دا کته وګوري په میډیا باندې بدا کتلی چې ګورنمنت حکومت یو نوې رول یو نوې قانون انټروډیوس کو چې کوم سولر سیستم خلک د خپل کور په چت باندې په خپل پیسو لګي او هغه د نور نه طالب بجلی درکې په هغه باندې با پیسې چارج کیږي. اوس دا پیسې څومره چارج کیږي نو دا مخکې چې کوم رول د دې لپاره جوړ هغه ویل چې کم از کم د 15 کیلو واټونو چې سیستم بری غټ سیستم نو په هغه باندې دا پیسې وي. اوس د 15 کیلو واټونو کې سیستم کم می او څوک دغه سیستم لګي په دغه طریقه باندې نو په هغه باندې به هم دا فیس چارج کیږي په هغه باندې به هم دا فیس اغستل کیږي. هغه رول دا دی چې پر کیلو واټ وسو پر کیلو واټ د 1 کیلو واټ په سر باندې 1000 روپۍ به چارج کیږي. 1000 روپۍ به ته ورکې سمپل ساده انداز کې کزتا تو يم کتا 5 کیلو واټ سیستم بر په خپل چت باندې لګولي نو 5000 روپۍ به ته داخله. کتا 10 کیلو واټ سیستم لګولي 10000 روپۍ به ته داخله. کتا 15 کیلو واټ سیستم لګولي ته 15000 روپۍ داخله اند سو اند سی بس زاد 1 کیلو واټ په سر باندې 1000 روپۍ دي. اوس دا خبر تراله په دې باندې خلک غوسم دي ډیر زیات سخت غوسه دي واجب قسمه پوسټونه کې چې دا حکومت خو به سباله په دې صابانم ټیکس ولګي مونږ به د الله تعالی پیدا شوی هوا اکسیجن خو به مونږ باندې ټیکس لګي او دا ولې غل غوبل شروع شو. اصل کې چې دا کوم ټیکس لګیدل کوم د ټیکس خبره کیږي کنه نو په سوشل میډیا باندې د لګ جدا رنگ ورکړل کیږي او دا ټیکس په حقیقت کې د لګ غونته کې بدل. اوس په حقیقت کې دا څنګه ټیکس دی په کار داسې دی چې په سولر سیستم باندې ولګي کنه دی په کار جایز دی نه دی جایز بالکل A to Z دی په یوما. نمبر 1 خبره خدای چې اکثر د خلکو په ذهنونو کې دا تاویږي چې دا په پاکستان کې د خاص علاقو د پاره دي نو دا د ټول پاکستان د پاره دي د خاص علاقو د پاره نه دي. دا چې کوم نوې رول دی اناونس کړل دي نو دا نپرا والا اناونس کړل دي. نپرا د نېشنل الکتریک پاور ریګولیټري اتھارټي دا د ټول پاکستان د انرژي والا ریګولیټري اتھارټي د الکتریک پاور ریګولیټري اتھارټي د نېشنل نپرا دا هغه اناونس کړل دي. نو په ټول پاکستان کې چې څوک په کوم ځای کې سیستم انسټالې زما رورانو چې 100 کیلو واټ سیستم انسټالې هغه به په 1000 کې ضرب ورکي او غمره به پیسې جمع کوي. یو څو مسکنسپشنز دی پکې اول هغه کلیر کا. مسکنسپشن نمبر 1 دا دی چې خلک ته دا ښکاري چې دا به جوړي منتلی فی بي دا خو مونږه ارمیاش داخله نو بیا د دې مطلب څه شو دا مال د بجلی ولې نه استعمال ولا دا غیبم بل ورکو. د خلکو دا خیال کې مثال کې تور پر ما 10 کیلو واټ سیستم لګولې دي نو هر میاش به 10,000 روپۍ داخلو نو دا خو ډیر سخت ظلم دی چې 10,000 بل داخلو مو بجلی د خپل تیاری کې په خپل پیسو می سولر لګولې مینټیننس په خپل پیسو باندې کوم د قدرتي نور نه مال بجلی راکې ولې هر میاش داخلو نو هر میاش دا نه دی. منتلی بل دا نه دی دا صرف وان ټایم فی دی یو پیر به دا فیس داخله او دا به الته داخله کله چې دغه سولر سیستم د لپاره ته لایسنس جوړه اله به داخله. نو چې څومره سولر سیستم ته لګي څومره سیټ اپ کې او کومره کیلو واټ له په 1000 کې ضرب ورکا او کومره پیسې بس په دې لایسنس باندې راځي وان ټایم فی دی یو پیر به صرف داخله. سوال لا دی چې لکه یو پیر ول داخل کوم دا زه اصله نه راوړم چې غیله به لایسنس جوړم څه خطرناک چیز نه دی. سولر لګوم په خپل پیسو لګوم خپل پیسې خرچ کوم سولر پلیټس راوړم سولر پینل لګوم هغه سټاند په خپل پیسو راوړم هغه لکه بیټری یا د انورټر غم کوم په خپل پیسو کوم د خپل کور په چت باندې انسټالوم او د قدرتي نور ناغه مال بجلی جوړي سٹور کوي راکې یا ډایرکټ راکې هر قسمه سیستم چې دی نو هغه خو ټول خپل پیسې لګوم کنه دا یو ټایم فی دی یو پیر دی فیس اخلي خو ولې اخلي چل څه دی په هغه دې مزه پوهه کما. دا اصل کې چې کوم اناونسمنت شوی دی د دې پیسو چې پر کیلو واټ 1000 روپۍ دي دا د ټول سولر سیستم د پاره نه دی. نیټ میټرینګ نوم د چرته اوریدل دی گرین میټر خلک اکثر لګي کنه کله چې د سړی سره سولر سیستم نو هغه سولر سیستم داسې کې دی چې ته سولر سیستم نه بجلی ډایرکټ د انورټر په ترو باندې او د نور د شیشو په ترو باندې ستا بجلی چلیږي د ورځې خو د شپې ته بیا بیک اپ نه یو خو هغه سیستم یوې خلک هایبرید انورټر ولګي هغه کې ورسره بیټریانې ولګي کې لیتیم بیټری کپلم بم بیټری هر قسمه بیټری ولګوله